غزل انتخاب ده چې سترګو کې آیاوي چې سترګو کې آیا نوي ایجاب نه دی پکار رڼا چې ستا د مخ نوي افتاب نه دی پکار زما د نازولي یار صفت شي پکې نوي نو هسې ټنګ ټکور مې د رباب نه دی پکار چې ذکر د پښتو او د کم دواړو پکې نوي د داسې شاعرۍ خو مې کتاب نه دی پکار خزان وهلی ګل مې دی په سر سترګو قبل خو جوړ شوی لکه هغه زمې ګلاب نه دی پکار ځلان د خدای دې سوله په وطن راولي ځکه د خپل اولس په خلکو مې عذاب نه دی پکار مننه ډېره مننه بریسمن صاحب شرر صاحب وای خلک د دنیا د تماشو په